د prosthodontic specialty کې مونږ mainly missing teeth چې کوم دي هغه ریسټور کوو خو د دې ډیفرنٹ ایریاز دي زموږ مین ایریا دا aesthetics د پیشنټ به څنګه مونږه سمایل امپروف کوو د هغې لک به امپروف کوو نو هغې کې مونږ سره ډېر ډیفرنٹ ټریټمنټ آپشنز دي فار ایگزامپل که د پیشنټ خپل نیچرل ټیت شیډ یا کلر امپروف کوي نو د هغوی مونږ سره مختلف ټریټمنټ آپشنز دي نمبر 2 که هغوی لک سمایل میکوور یو طریقه ده چې په هغې سره موږ د هغې سمایل امپروف کوو هغه نن سبا ډېر کامن دی او ډېر زیات ان ډیمانډ دی خو چې صحیح پروفیشنل سپیشلیسټ هغه وکړي نو د هغې رزلټس هم ښي او د پیشنټ سیټسفیکشن هم ډېر زیات وي دویمه یو ایریا ده چې ډېر نن سبا کامن ده او د ټین ایج کې ده هغه ټي ایم ډیز یا جا پین سټفنس دی دا که په ټایم باندې ایډریس شي نو دې نه کمپلیکیشنز پین یا نور ایشوز نه جوړیږي نو دیٹ از وای موږ سټرانګلی ریکمنډ کوو چې ارلی فیز کې پیشنټس راشي او زموږ ډېر داسې پیشنټس راشي چې هغه ټایملی مینیج شي او د هغې جا پین سټفنس دا پرابلم سالو شي هیلث ټوریزم نن سبا ډېر کامن دی او هیلث ټوریزم زموږ چې څومره پاکستانیان دي او ابراډ اوسي نو هغې ډینټل ټریټمنټ چونکې دلته کې افورډیبل ریټس باندې وي پلس مونږه ټول سروسز انډر ون روف پرووایډ کوو سپیشلایز ډینټسټري ورته پرووایډ کوو نو د هغوی سیټسفیکشن هم ډېر وي او هغې مینلی زموږ ډېر پیشنټس هغه پاکستانیان دي چې بهر اوسیږي او راځي دلته کې مونږ نه ډینټل ټریټمنټ ورکوي او مونږ هماغه انټرنیشنل سټینډرډز مطابق هغې ته ډینټل سروسز پرووایډ کوو